پالو ورکورن کې د دوو کلو اوسیدونکو ترمنځ د ځمکې په تنازع د ډزو پیښه مخې ته راغلې. دواړه کلو لخوا په یو بل د وسلې استعمال روان دی. د ډزو په تبادله کې شپږ تنان ژوبل شوي دي. په علاقه کې د ډزو له وجې سکولونه هم بند دي. بل خوا علاقې مشران او ضلعي انتظامیه د دواړو ډلو ترمنځ د ډزبندۍ لپاره کوششونه شروع کړي دي. مقامي خلکو تر مخه دواړو کلو ترمنځ د ډزو سلسله د کور جوړېدو په معامله باندې شروع شبرا. نور تفصیل معلومو خپل همکار هدایت علی پاسدار نه. جی هدایت، خبر مو کوي په دیړه؟ جی بالکل، دا وکیا چې کومه مخې ته راغلی دی دا بالکل سهار وختي د مو تحصیل لور کوروم علاقه دی، ساتین میر باغ دا داسې مضافاتي علاقه دی. دې کې د ځمکې شخړې باندې یو ځل بیا ډزې شوي دي د دوو کلو د دوو قبایلو ترمنځه. هغه کې دا وینه کېږي چې یاره دې کې چونکې 1926 کې دلته فیصلې شوې وې، حدبندي شوې وه، خو بیا وایي چېرته د پټواریانو غلطۍ سره هغه حدبندې کې لاس واله شوی او بیا یو فریق هلته نوي کور جوړولو بل فریق پوندې هغه ډزې مزې شروع کړي دي. او دا په علاقې کې دا د ډزو یوه سلسله هلته علاقې کې روانه ده. تر اوسه پورې هسپتال او پولیس زارې د شپږو کسانو د ژوبل کولې تصدیق کوي، خو داسې پکې داسې سخت ژوبل کسان نشته دي. او علاقې کوم مشران دي، ځوانان دي، ضلعي انتظامیه، پولیس هلته هغه مکمل د ډزبندې په کوششونو کې روان دي. او تا دا پورې هغه دي کې کامیاب هم شوي دي. ډیپټي کمشنر کورمی سید الاسلام وینا تر مخه مونږ وایي قبایلي مشرانو جرګام راغوښتی دی لږ ټایم کې به هغه صادق کې په دې شخړو هوارولې دپاره او یا د ډزبندې دپاره یوه مکمله د مشرانو جرګې هم اوسه وایي انعکاس کېږي چې جرګه به اوس کېږي. وایي انشاءالله د دغه کومو د شخړې دي د دې حل کولې څه سلسله وي مخې ته راوځي. جی هدایت درته وایي چې اوس څه صورت حال دی؟ ډزبندي وشول او که نه مذاکرات کانګرس نه؟ جی ډزبندي داسې 100% ډزبندي لا نه دی شوي. په دې دي کې درې طرف نه څلور طرف نه غرایزه علاقه دی، قبایلي علاقه دی، دې کې مشکلات دي. کوم امن لښکر انتظامیه ضلعي انتظامیه جوړ کړی دی قبایلي مشرانو ځوانانو هغه سره مرستې سره هغه ډېرو ځایونو ته رسېدلي دي. فریقینو نه یې مورچې خالي کړي دي، خو یو دوه ځای کې اوس هم ډز ډوز سلسله روانه دی هغه راتېږي. هدایت دام راته وایي چې ویلې کېږي د ډزو سره په علاقه کې یره تر خوره شوې ده، سکولونه هم بند کړي شوي دي. په دې اړه باندې ضلعي انتظامیه څه کوي؟ جی بالکل، ضلعي انتظامیه دا هغه وایي چې ډزبندي چونکې سهار وختي نه شروع شوي وه، لا هغه ټایم کې سکولو ټایم نه و، چونکې علاقې کې فایر کېږي هغه کوم ډزو آوازونو نه علاوه ګولۍ خوادي خواسي نه کوم دا ملحقه کوم علاقې کې دا بدمنی دی ډز دی د ډزو سلسله روانه دی. دې کې ټول سکولونه بند دي، څومره پرایویټ سکولونه دي که سرکاري تعلیمي ادارې دي هغه پکې بند دي. او خلک بالکل کوم خلک چې هغه نږدې علاقې ابدیانې دي هغه خپلو کورونو کې بند دي. اوس پورې هلته چې ډزبندي وشي نه بیا به دا خلک راوځي. جی صحیح مننه هدایت علی پاسدار تفصیلاتو لپاره. دا زمونږ نمائنده هدایت چې مونږ خبرولو په لوړ کرم کې د دوو کلو د اوسیدونکو ترمنځ د ځمکې په تنازع باندې د ډزو پیښه مخې ته راغلې. دواړو کلو لخوا په یو بل د درنې وسلې استعمال کوي.